بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږ third equation of motion study کوو. third equation of motion زموږ سره دی 2as is equal to vf square minus vi square. دا third equation of motion مونږ ته relationship یعنی تعلق شو کوي د acceleration، د displacement، د final velocity او د initial velocity. په دې کې به ټایم نه په third equation of motion کې به زموږ سره ټایم نه ټیک شو. ډیفینیشن به موږ داسې کوو چې third equation of motion show the relationship among acceleration, displacement, final velocity and initial velocity. relationship وایي تعلق ته. د third equation of motion به موږ ته د acceleration, displacement, final velocity او د initial velocity په منځ کې تعلق شو کوي. ګراف چې دی ګراف د دې هم هغه مخکینی دی څنګه چې مونږ د سیکنډ ایکویشن اف موشن دپاره یا د فرسټ ایکویشن اف موشن دپاره ګراف جوړ کړی ګراف هم هغه دی خو صرف په دې کې لږ غوندې چینجز دي. تاسو به زه دا ګراف جوړ کړم. تاسو به اول ډرا کوئ کوارډینیټ سیسټم. دا زما سره شو ایکس ایکسیز، دا زما سره شو وائی ایکسیز. په وائی ایکسیس باندې زموږ سره ویلاسټي ده او په ایکس ایکسیس باندې زموږ سره دی ټایم. صحیح شو. دا زموږ سره اوریجن پوینټ شو، دا زموږ سره شو پوینټ A او دا زموږ سره شو انیشل ویلاسټي. اوس د پوینټ A نه والا تر د پوینټ B پورې د باډي په دې ویلاسټي کې چینج راغی. نو چې کله د باډي په ویلاسټي کې چینجز راځي نو څه به پروډیوس کیږي؟ اکسلریشن به پیدا کیږي. دا زموږ سره شو پوینټ بی. د دې پوینټ بی نه به تاسو یو پرپینډیکولر په ایکس ایکسس باندې راوارته وای او دا زموږ سره شو پوینټ ډي. اوس مونږ دا ویلیو کنه چې ډسټنس ټریول چې دی کنه اب زموږ سره د ویلاسټي ټایم ګراف د سلوپ د لاندې چې څونه هم ایریا رااله دغه ټوله ایریا چې کله مونږ فایند اوټ کړو دا به زموږ سره ډسټنس ټریولي. نو زموږ سره دا ځای راغی او ای بی ډي. صحیح شو. دا زموږ سره یو شیپ راغی چې دې ته ټریفیزیم وایي. د دې ټریفیزیم چې کله مونږ ایریا فایند اوټ کړو نو دا به زموږ سره ډسټنس ټریولي. ها بلکې مونږ داسې چل کړو که نه چې مونږ پکې دا دی مونږ پکې دا ټریپیزیم چې کوم دا شیپ دی دا مونږ په دوو پارټ کې ډیوایډ کړی، یو هم ټراینګل جوړ کړی او یو هم ریکټینګولر. ټیک شو. نو مونږ ریکټینګولر او ټراینګولر جمع کړل، د هغې نه چې بیا کومه ټوټل ایریا راویسته نو هغه ډسټنس ټریول برابر وه. په دې کې به مونږ دا ډیوایډ کوو نه بلکې دا به مونږ ایز ا هول د ټریپیزیم فارمولې باندې پیټ کوو. ها Consider a body is moving with initial velocity vi with uniform acceleration a. فرض کړئ زموږ سره یو باډي ده هغې انیشل ویلاسټي وي آی ده او هغه په یونیفارم اکسلریشن a سره روانه ده. after some displacement s لږ ډسپلیسمنټ پس چې دا کله ډسپلیسمنټ کور کړي د هغې نه پس اټ فاینل ویلاسټي وي اف د دې فاینل ویلاسټي به صحیح وي اف وی. ټیک شو. اوس چې کله مونږ د دې دا ډسپلیسمنټ فایند اوټ کوو که نه نو دا په اصل کې د ویلاسټي ټایم ګراف د لاندې چې څونه ایریا راشي که نه دغه ټوله ایریا مونږ فایند اوټ کړو نو دا به زموږ سره د ټوټل ډسپلیسمنټ برابري. ناو د ټوټل ډسپلیسمنټ اس covered by the body is equal to the total area under velocity time graph. یعنی د دې ویلاسټي ټایم ګراف د لاندې چې دا څومره ایریا رااله دا ایریا مونږ فایند اوټ کړو نو دا به زموږ سره ټوټل ډسپلیسمنټ کور شي. سی شو که نه. دا زموږ سره سلوپ دی، د دې سلوپ د لاندې زموږ سره دا ایریا راغلی ده. اوس دا ایریا مونږ فایند اوټ کړو نو دا به زموږ سره ټوټل ډسپلیسمنټ شي. تاسو کو ګورئ که نه نو مونږ په سیکنډ ایکویشن اف موشن کې دا ایریا چې ده که نه دا په دوو پارټس کې مونږ ډیوایډ کړې وه. دا زموږ سره حقه ایریا ده او ای بی سی دا هغه ایریا دا مونږ په دوو پارټس کې ډیوایډ کړې وه. یو زموږ سره ټراینګل و د دې ایریا مونږ فایند اوټ کړه، یو زموږ سره ریکټینګولر و د دې ایریا مونږ فایند اوټ کړه او هغه هم بیا مونږ جمع کړه نو د هغې نه مونږ ټوټل ډسپلیسمنټ راویستو. په دې کې به مونږ دا په پارټس کې نه ډیوایډ کوو. بس دا یو شیپ دی او دې شیپ ته وایي ټریپیزیم. صحیح شو. څه ورته وایي؟ ټریپیزیم. اوس ټریپیزیم زموږ سره داسې شیپ دی
دا زموږ سره فرض کا ریکټینګولر دی. ټیک شو. د دې مونږ ایریا پاینټ آوټ کوو که نه نو لینت ضربې ویډ داسې ډایرکټ اخلو که نه ځکه چې د دې لینت د دې لینت برابر دی او د دې دا ویډ د دې ویډ برابر دی. صحیح شو. خو دا ټریفیزیم چې دا زموږ سره داسې شیپ یي دا زموږ سره داسې شیپ وي. ټیک شو. په دې کې زموږ سره دا دوه لاینونه یو بل ته پیرللي. ټیک ته. او په دې کې دا یو لاین ورکوټي او دا بل لاین غټي او دا دواړه پیرلل لاینونه بل یو لاین ته پرپینډیکولر وي. لکه دا ورته اوس پرپینډیکولر دی د 90 انګل جوړوي او دا هم د 90 انګل جوړوي او دا چې دی که نه دا پکې کوږي. اوس چې کله مونږ د دې دا ایریا پاینټ آوټ کوو نو مونږ له به څه کول پکار دي لینز ضربې ویډ کول پکار دي که نه. نو دا زموږ سره شو هایټ. په بعض ټایم کې دا تاسو ویډ هم اخیستی شئ په بعض ټایم کې دا تاسو هایټ هم اخیستی شئ. فرض که دا زموږ سره هایټ شو ایچ. اوس ګورئ ها دا سایډ او دا سایډ دا خو زموږ سره یو ورکوټ دی او بل غټ دی. د دې به مونږ ایوریج واخلو. ایوریج به یې څنګه اخلو؟ لکه فرض که دا زموږ سره او ای سایډ شو او دا زموږ سره بی ډي سایډ شو. ټیک ته. نو د دې دواړو سایډونو به مونږ ایوریج واخلو. ایوریج به یې څنګه اخلو؟ دا او ای جمع بی ډي ډیوایډ بای 2 دا زموږ سره د دې ایوریج راغی. نو دې نه به یو لینت راوځي لکه دا به لږ بیا سیوا شي. دې چې کله مونږ ایوریج معلوم کړو که نه دا بیا سیوا به شي. صحیح شو. دا به برابر شي. ضربې هایټ. نو ګوره هغه لینت ضربې ویډ ترې راغی که نه دا یو غټ و دا ورکوټ و. د دې به مونږ ایوریج واخلو. چې ایوریج واخلو دې نه به یو شانتي ویلیو راشي. دا دواړه لاینونه به برابر شي او ملټیپلای بای هایټ. نو دې به ایریا به پاینټ آوټ شي. هم اوس دلته زموږ سره دا ډایګرام چې دی که نه دا دقه ډایګرام دی داسې خو دا داسې پروت دی داسې الټه پروت دی. نو ګورئ ښه دا زموږ سره لنډی سایډ دی او دا زموږ سره غټ سایډ دی. دا دواړه لاینونه یو بل ته پیرلل دي او دا زموږ سره هایټ دی. ټیک شو. نو ټوټل ډسپلیسمنټ چې دا برابر دی ټوټل ایریا آف ټریفیزیم او ای بی ډي. ټیک شو. او ای بی ډي. اوس ایریا آف ټریفیزیم چې دا څه برابر دی؟ سم آف پیرلل سایډز. دا پیرلل سایډ چې دی که نه د دې به ته سم واخلي. دا به راجمع کړي او دا په 2 باندې ډیوایډ کړي. دې به زموږ سره ایوریج پاینټ آوټ شي ملټیپلای بای هایټ او دا زموږ سره هایټ راغی دی. خو دلته دا ډایګرام چې دی که نه دا اصل کې دا ډایګرام داسې دی خو دا داسې پروت دی. ها اوس ایریا آف ټریفیزیم سم آف پیرلل سایډ چې دی که نه کم کم دي. نو پیرلل سایډونه زموږ سره ګورئ او ای پلس بی ډي او ای پلس بی ډي ډیوایډ بای 2 او هایټ زموږ سره څه برابر دی؟ هایټ په زموږ سره دا یو لاین ښه دا کوږ لاین به تاسو نه اخلئ دا سیده لاین به اخلئ چې کم د 90 انګل باندې ورسره پروت وي. نو دا خو زموږ سره د او ډي برابر دی ملټیپلای بای او ډي. اوس تاسو وګورئ دا او ای د انیشل ویلاسټي برابر دی دا بی ډي د فاینل ویلاسټي برابر دی او دا او ډي زموږ سره د ټي برابر دی. او ای انیشل ویلاسټي بی ډي زموږ سره فاینل ویلاسټي او او ډي زموږ سره د ټایم برابر دی. نو پوټ ان ایکویشن 1 دا زموږ سره ایکویشن 1 دی که نه په دې کې پوټ کړئ. په دې کې پوټ کو نو ایریا آف ټریفیزیم چې دی که نه انیشل ویلاسټي پلس فاینل ویلاسټي ډیوایډ بای 2 ملټیپلای بای ټي. خو موږ ته دا پته ده چې په تھرډ ایکویشن آف موشن کې زموږ سره ټایم نشته دی. په دې کې به موږ ټایم نه لیکو. نو we know that the first equation of motion زموږ سره دا دی که نه چې vf is equal to vi plus at. نو دا vf په خپل ځای باندې ولیکئ او دا vi دې خوا راواړوئ نو vf minus vi وشي is equal to at. دواړه سایډونه په a باندې ډیوایډ کړئ نو زموږ سره به راشي t is equal to vf minus vi ډیوایډ بای a. دا زموږ سره د t ویلیو راله. اوس د ټي دا ویلیو تاسو په ایکویشن نمبر 2 کې پوټ کړئ. په دې کې دا زموږ سره ټي دی که نه دې په دې ځای کې تاسو د ټي دا ویلیو پوټ کړئ. پوټ ان ایکویشن 2 نو او ای بی ډي دا زموږ سره ایریا آف ټریفیزیم ده وی آی پلس وی ایف ډیوایډ بای 2 او وی ایف ماینس وی آی ډیوایډ بای ای. تاسو دا لږ فارمولې ته جوړ کړئ. تاسو کو لیدلي که نه دا فارمولې ای سکویر ماینس بی سکویر دا برابر ده د ای پلس بی او ای ماینس بی. تاسو دې ته وګورئ که نه په دې کې دا وی اپ مخکې واخلئ او دا وی آی چې دا راروسته کوي په دې بل کې وی اپ ماینس وی آی دی که نه. نو ګورئ وی اپ پلس وی آی وی اپ ماینس وی آی نو دا په اصل کې څه برابر شو؟
د وی اف سکویر ماینس وی آی سکویر دا فارموله ده ها او دا 2 د a سره ملټیپلای شو نو زموږ سره راغی 2a. وس OABD is equal to distance travel یعنی د ایریا اف ټریپیزیم چې دا خو اصل کې د ډیسټنس ټریول برابر دی کنه نو ډیسټنس ټریول د څه برابر دی د اس برابر دی نو وی اف سکویر ماینس وی آی سکویر ډیوایډ بای 2a دوانو سایډونو ته 2a ملټیپلای کوي نو دی خو به راشي 2as او دلته به 2a د 2a سره ختم شي نو 2as is equal to vf square minus vi square دا زموږ سره third equation of motion نو بس صرف په دې کې د ایریا اف ټریپیزیم چې دی کنه دا یادول لږ ضروري دي نور به آسان دی ها اقا فوټینګ دی پکې صرف نو امید لرم چې تاسو به دا ټاپک زده کړی وي تر د بل ویډیو پورې ښه او بد او بریالي اوسئ د لوی الله په امان.